چه پا ده کائنات که ده اللہ هر یو کار چه ده اغا حیران کن نو ده عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدائش چه ده دام حیران کنو چه اول والا مور سنگا پیدا کرا بیائے عیسیٰ علیہ السلام ده پلارا سنگا پیدا کرو بیائے مور لا اللہ چل سنگا او خودو چه قوم نبزان سنگ اخلاصه عیسیٰ علیہ السلام ته د مور په غیق کې یو گنته نو تیره چه ده پیدا شوه د قوم سره د خبرو چل سنگ او خود قال انی عبداللہ آتانی الکتاب و جعلنی نبیا یعنی د مور په خیټه کې چه الله نبی کړی بیا ورته دا قدرت خود چه تو وایا چه والسلام علی یوم ولدت و یوم اموت و یوم ابعث حیا زه چه د موره پیدا شوم نو هم د الله د هر قسم آفتونو نه په امن کې او په کومه ورځ چې مړ کېږم هم نو د هر قسم آفتونو نه به په امن کې او د قیامت په ورځ چې پاسم هم نو د پیغمبرانو په زمره کې به ولاړ یم دا اوس څه د عقل خبرې نه دی نو عرض مې دا و چې د الله هر یو کار چې دی هغه حیران کن بیا دغه عیسیٰ علیہ السلام تا گورا یو عظیم قوم تا مبعوث کی گی چاگه تا نسوارا ہوئی نن نسوارا قوم چی دی چاہتا چی عیسائیان ہوئی اغا پا طول دنیا کے اول نمبر زیاد دوی دی تول دنیا دی قوم تا عیسیٰ علیہ السلام مبعوث کی رور نشتا خور نشتا لار نشتا ایسوک نشتا او په یوازې ځان باندې د قوم ته دعوت ورکړي چې تاسو وایئ چې لا اله الا الله عیسی روح الله وایئ قوم بت پرست ہے څنګه وایي د یو یو سړي احتیاط یا خدایان دي کارونه پوره نه چلیږي یو خدای د ټولې دنیا نظام څنګه چلولی شي جګړې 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 اوس د الله دې نظام ته ګوره چې عیسیٰ علیہ السلام 24 گھنٹې د الله په تحفظ کی او دا ار قسم خطرات انہیں بچ ساتی خلاصہ دا چشپک شلی کالا عیسیٰ علیہ السلام پا پیغمبری جب دے قوم تا تبلیغو کو شپک شلی کالا لیکن پشپکش لکال کی دا خپل قوم چه دے پا پیغمبری جب ہم رائے راست را نگے فیصلہ قوم دا اکرا چیوینی سے یو پا کوٹا کی بن دے مونگ پریدی نا نا
ویني وو کوټه کې بند کړو چې کوټه کې بند کړو هغه به د کوټې دننه نم ورته چغه وواله چې قولو لا اله الا الله عیسی روح الله. ظالمانو وای چې لا اله الا الله عیسی روح الله چې تاسو ته نجات وشي. فیصله دا وکړه چې دا خو په کوټه کې موږ نه پرېږدي مړی کوي علاج بل نشته چې سیوا د دې نه چې مړ کړی ټول مشران د یهودو د قوم چې نسوارا راجم شو بنیادی خلق بنی اسرائیل چې دي دا یهود دي دا فرقی بیا په دوی کې دي نسوارا او فلان فلان. جبرائیل علیہ السلام ور سره لګېدل مرکوی ہے ول بل علاج نشته. جبرائیل علیہ السلام ورته وفرمایل عام د سړی په شکل کې په دې ډله کې ولاړ اسې وایم الله پاک چې څوک ساتي نو د دنیا طاقتونه ورته ولاړي او څوک یې سکولی نشي او چې الله اخلي د دنیا طاقتونه ورته ولاړي او سکندونو کې سړی لاړ شي نو د طاقت مالک صرف ګوره یو د خدای ذات ته بنده نه دی بل څوک نشته چې په کوم طاقت باندې غاویر شي یا غرور هغه صرف د هغه کار چاله چې څه ورکوي ګوره دا یاد لرئ دا یو بل ټکی واور که دولت درکوي دا امتحان دی تاسو وایئ که نه دا غریبان چې دي دوی وایي چې کوم سړی خانی نوابی سرمایه داری دولتمندی او په هغه د خدای لویه پیرزوینه ده په هغه د خدای لویه مهرباني ده دا غریب چې دي دوی دا او په هغه د خدای لویه مهرباني ده وزیر دی خدای دې کور وران کړه دا مهرباني نه ده تا پوئے چه دلوئے دولت حساب مت سم رہی حساب دنیا کے ہو گو رہا سڑے راگیر شی نخپل حساب نشی ورک ہوئے اے سڑے زوئے دیر بدعمل ہو زناکار و شرابی و غل و ڈاکو ارا بلاو پلار بمنی کولو ول بے پلار ازان مستڑے کوا نشم ولی خد داس چلو کا چه دورزی سمر گناونا ہو کی نو دشتی مال حساب را کوا ول بد دا ٹک دا یو دریش پی کین اس تو پلار تیوی چه نن میں دمرا زنا کرے دا دمرا میں شراب سکلی دمرا میں غلا کرے دمرا میں دا کرے پس الورم اشپا پلار تا ہوئی کہ پلار دا خود اورد دیر گناونا کو مر اشپا تالا دا حساب در کل دا خو گران کار دے نو دا خو زنشم کو پلار ور تا ہوئی کہ بچیا تو نمی دانی حساب صبح و شام تو نہ میدانی حساب صبح و شام پس حساب عمر چون گوئی تمام
سور تو وہی تو نہ میدانی صاحب صبح و شام بس حساب عمر چون گوئی تمام بچی اد یو رضی اد یوش پی حساب ماتا نشرا کولے یو رضی نو پس حساب عمر چون گوئی تمام در طول عمر حساب ببیا خدا اللہ سنگا ورکی مالا دیوش بھی حساب میں شرا شرا نو در طول عمر حساب ببیا خدا اللہ سنگا ورکی نو در دیر مال بڑیر حساب حضرت عمر طول عمر سنگا تیر کرے امیر المومنینو او دا قجور و باغ کے ناس تو کمیس نے ٹاکے لگو دا او دا شام سفیر را گئے اگر چدا سے ورتو کتو نو گبرو حضرت عمر ورتدا سے ہو کتو تعال لا تخف تعال حضرت عمر شان تے جو کتو نو گبرو شو سفیر نیز دین شو ورتو او زمونگ بادشانو تا چه ورنزدیش خو یا اجڑائی یا خزائی نال تا بتا سگا براوش خیال امرا گئی نال تا خو پشاوخ ور روان شرم دلو ایو بادشاہ تا چا مئے روڑے ہو مئے بادشاہ ویچ یارا دی سڑی خوڑیر لو اخلاس خو اوور که یو پینزہ زارا روپائے مئے روڑے ہو پینزہ زارا روپائے بادشاہ تا وار بادشاہ والا وار کی پینزہ زارا روپائے خزے ورتل بیخ دیوزا چھ پیا یو مئی تے 15000 روپے ورکے نو خزانے خوب بیڑا تبا ول خا ول راوی غوڑی دا سڑے پختنہ تے کو چھ دا مئے نرو کا خزا وا کدو ولی چھ نرو نو من بوئی چھ من تا خزا ما ینا پکار وا ا 15000 روپے واپس او کدو ول چھ خزا وا نو من بوئی چھ من تا نرم ہے پکارو نو 15000 روپے پتا دی چلتی واپس واجو سڑیم پورا دا کارگا بچے ہو چی واپس راو سوال ماما دا مایا نرو کا خزا وا اگر بادشاہ قبل عالم دا نرو نخزا وا نرخزے ہو نا مایا وی نرخزے ہو خزی تیدا سے ہو کتا بادشاہ وی علوس ہوا ہے ور کے یہ 15000 روپے نو رے ور اس خرورا اگا چل دے مے نر خزے دے پوشی چہ ور تا گوری نامونا بدر تا ملاوی نو پدی مگا ور کی گچ یو سڑی تا مال خدا زیات ور کڑے دے نو تو جو پدی خدا مہربانی دا حضرت عمر دا قجور و باغ کے پزمک ناستے او کمیس تٹاکے گئے او دا شام سفیر راغے خپل سفارت کاغذو نہ پیش گئی او ارتدا سے او کتا خوچی وی کتا نو ارتل تعال لا تخف راشا نزدے کی یرے گا ما چی نزدے راغے ارتل ولی گا براوشو اغورتا یا امیر المومنین چه دا مسلمان قوم دا سی امیر وی عمر لب زاوالو نکی ناس پا کم زیکی یہ دا ٹول عرب ملک دنیا بادشاہ و امیر او لگیا کمیس دا ٹاکای گنڈے او روب دے دا سی دے چی زدر تا دے یری رانیز دے کے دے نش دائے دا لباس حال
کمی سے اگد اغسطے دے پا ممبر والار دے یا غلام را پاسے دے دے زیرے انی و ممبر نیلان دے را کس ولی ولدا دا پیغمبر ممبر دے تا پا دے نشب ادرے دے چے ترسو پورے دے زما دا سوال جواب نہیں را پا مال غنیمت کے سادر راغلی وی و اغا سادر پا مونگا اتاسو تقسیم شوی وی مونگ تی کمیس جوڑ کرے دا لند راغلی وی استادا کمیس اگد دے معلومی گی دا چی تازان لدو سادر ساتھ لی نو پا دی پیغمبر اغا سڑے نشی ادرے دے چی چا پا مال غنیمت کے خیانت کرے اغا ولدے رکھا لاندے والارو زوی تی آوازو چه زوی راغی ویل بچه زمان دا کمیس اگد ولی جوڑ ده ویل پلار ما خپل یو سادرم تا تا در کرده نستا دا دو سادرون کمیس زکا جوڑ ده چه یو می خپلی سادر کرده و یو استایی ساوا آغولان تا ویل بچه او سا ویل زوست پا منبر که نا غوری والا چاراوڑا غوری دستی ور تگوری وی دا خو در خشه دا غوری در خشه و زمان دی دا خدای پا ذات قسمی که اقرام ولی وی تراغ بین خورم چی ترسو دا پا تراتنی لگی دلی چی طول قوم غوری خوری لی چی دا پا تراتنی لگی دلی تراغ بزر دا غوری و نخورم او آئے پا ایمان نن منگا دا تی دا تاسو چی پی ایمان روڑے دیو دا چا کلیمی میلی دی دا لیڈران دا دا سی دی نو دا امیر سے پا گرنیٹ دا قومو لگا کنا چی یو پاتی نیش کم قوم پسی چی تر آوانی کم مشر پسی چی تر آوانی داغ زوی خو پیدا دا نور واده ام پا انٹر کانٹیننٹل اوٹل کی گی او دا یو ٹیم در اوٹای خرچہ اوو لکا روپئی گی نن اغا پیخے مولام سکڑی گی دا نور واده وی نو کاڑی چاپ کڑی چراشی چی پا دواغانی رسخت کئی نن اغا پیخے مونگم گم زکر چه دخری میڑا چوکی وائی دخری میڑا اس خونی که و چه سنگ خرا قوم ده داسی خرا مونگا می چه سنگ تکه داسی مونگا می آه حضرت عمر ده دغا ایمان سره چه تو وقتی وفات کی دا ایمان او چه وفات شو عالم دا ایمان سده کٹ که پروت تیو زنکدن ده یو صحابی پختن لراغه چه پختن لراغه نو چاسه وقتی واپس شو دور پس داسه اوکت نو داغه دا لنگ چه ده داسه اوگدو دا گیتای پکی پتی چی گیٹای پتیوی نورت آوازی اوکو ویل دے فراش آخر وقت می دے وفات کیگم دا لنگ دی اچت کا ستا دے پر خپو دا گیٹای پکی پتی دی اللہ پیغمبر ویلی دی چی اللہ با پا قیامت کی دا رحمت پا نظر آگا چاہتا نگوری چی دا چا پا پرتوگا لنگ کی دا خپو گیٹای پتی لا ينظر الله اليهم يوم القيامه الله بد رحمت پر نظر اگا چاته نه ګوري چې د چا په فرتوک کې یا پلنګ کې د خپو گیټه پټي اوس خلک چې مانزه ته ودري جنو که خیالو کې بډې وای چې دا گیټه بربند مانزه مانزه کیسه پکې نشتا 24 ګنتی به د گیټه بربندي 24 گھنٹے
حضرت عمر د زنکدن په ټیم کې حق په خبره غاړه پرې خینو چې وفات کېده نو دعا یې څو وکړه دعا یې دا وکړه چې یا الله لا لی ولا علیا خدا سغوارم نه چې جنت راکا حور راکا غلمانان راکا سغوارم نه لا لی ولا علیا سغوارم نه خو چې خالی را تسونه وې چې پری می دی درے کالا پس دا وفات نہ رستو حضرت علی سے پخوب کی اولی دو حضرت عمر درے کالا پس خولے پہ روانے حضرت علی کے تپو سو کچھ عمر دا ولی خولے در نبے گی ورتل اے علی زد اخپل جن دا حساب نہ اس ازگار شو دائی ایمان د جون او ما د خپل زندگی حساب په درې کاله کې خدای ته خلاص کړو ستای حساب په پڅو کاله کې خلاصي نو دا مو چې چاته ډېر دولت خدای ورکړي دا د خدای لوی پیرزونه دا د خدای لوی عذاب دی دا د خدای لوی قهر دی ډېر دولت درکا خزه د لډم درکړه لور د لډما درکړه انګور در لډما درکړه زوی در لډم درکو ته پخپلا زن طلاق بروای دوپړی ماری دا د خدای دولت دا پرزوی نه ده کور د ډمخانه ده وګورئ نن په دې ملک د ښځو حال وګورئ او د لوڼو حال وګورئ او د انګیندو حال وګورئ الکانو حالو گورے زما خو په تصور کې د دم بد ویل ناراضی نن ټول ملک کمپلیټ دم دی نو ستاسو په ایمان وایزا خدای پاک دې دغه غریبان په خاورس په سیړاندې کی په ټیکسی موټر برونی سی او گلونو والا تا بے او درے او پا بے سیرے او درے او پاس دے موٹر پا دے نا چتنے دے پا دے بدا سی بمبوکیا مو درے او سیرے او گلونو با پی او تڑی او الک لبا چی دے سیرے میرے او تڑی او دغا بے او تڑی پا دغی کی بے کینولی سی با دے با مخ کی او الکان با ورپسی او خزی با ورپسی او لارائی دے او سچل دے جنگ دے خلکو تیخی جدا غدا یا ویڑا تاسو چې لکھ دا غریبان دا وسم نشته چې وسم پیدا شي لوی شرمخان دا غریبان لوی شرمخان عزیزان و عرض میں داو دا شرمیدلی ملک توس د عیسی علیہ السلام بس قصے کے او دا حضرت عمر بس قصے کے او دا ابو بکر بس کے او دا عثمان بس کے او دا بی بی مریم خبری بس کے دے قوم تا دے شرمیدلی قوم تا دا بی بی مریم خبری خواسی وقت سر تیرو تیم پاس کو قسم پا خدا در تا خورم چه زما دی جمعیر اتلو تا دا سی پڑتی آرہی دا سی لکه سړی چې چا د مړی نه زوړن کړي تس به بیا دې خلکو ته څه وی داسې مې پړه تیارې دا نن د حضرت علی او د حضرت عثمان او د حضرت عیسی کسی چې دي دا افسانې دي د قصو کتابونه دي بس خو قصې دي خلکو ته واچوه او جمعې ورځ ده او خلک ووته ولاړ نن تاسو وګورئ ستاسو په معلومه جګړې نه زما د ستا د انچې ستا د انچې زما دلته یو جګړه وه په دې کوارټ روډ باندې په نیم فوټ باندې نه نیم فوټ ستا نیم زما د یو پلار زامن
نو یو تمیوی چی پتورو کیمش خو کنیم فوتا خوالارو خرور دے دے کن دا مور زوی دے دے کن پتورو کیمش پا باندی پا کم و نباندی و نلاندی رور سر دا حساب کوئی کنکو رور سر پس بزا کم دینا تاسو تاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ پیدا کو زخوان چی پردی سرا دا پیسو پلین دین باندی تا جگڑا و لبڑا و ٹوپک و تماچر و آغستا پردی سڑی سرا نستا پا مور پینزک روڑا خندیران خطری دیو دا غیر نتا پیدا ہے پردی سڑی رو رو زویو ترزویو مامازوی خو پریدا رحمان بابا وی اس رحمان بابا بمزو پیدا کوم بادر کلیو اچراو اتا مامت گڑای دا پارا رحمان بابا با پیدا کوم دا دا دیغ علاقیو ورشی کناغ علاقی کے سال خبری دا پاسو دت دت بیا برامنڈی کی طرف پلانے پولی سنی وہ پلانے پولیس دے کہ مکن ولی ڈیڈا سٹو بی گناہ ہونی تاسو ٹول کلی را ٹول شئی چیو در کے ورانی راوینی سئی کیمائے کئیو کیمائے سپو توا چاو چی ٹول علاقے سکتی نہیں کرنے سکتی واللہ کا در پولیس ضرورت ہم پکی پیر نن پکلی کیو گورا چیو ارامی پیدا شی روپے کے سور لسنے کلے دا غارانی مر گرے یہ کنی سور لسنے کلے کٹول کلے دا اتفاق ہو کی چھ دا غارانی دے مڑی لبنو ورزائی جوندی لبنو ورزائی وادل لبنو ورزائی دا مڑی قبر بورتا نکنے چھ بوئن پکیو کی اور امینی سیو مرگ لے ہوا ہے تو گورا چھ ٹکی گی کنے ٹکی توڑ رانے پا ممکن ماکن دے اگر امی چی منشی زد اگر پا قبر انچی بدرے گم دعاو گئی جی خدا اتو والا جنت آوار دکا چی پو خرامی التا رامیان پی ولاری کنا پا قبر بانو از امونگی استازو پی او قبر ولارو ویلے دعاو گئی جی خدا بل ملاو ویل چی اتو والا جنت آوار کنا چپ زن طلاقا او سی دا قبر پرانی زی ما پت کشف کے اوکتو مخ سرپ سلور بولی دے پرانی لئی دا قبر کا ایمان در کی ویلی جی پریگی دے ویل پرانی لئی چھے قبر را پرانی سو چھے ویکا تو مڑے پسلور بولی و غٹ ہے اس دا ہائی سپیگ موتا والا رو لا خلق تیتلی نو بے پسلور بولی کرے مونگ عزیزانو تاسو بدا علی زمونگ بدا علی بخانی مخانی نشتا بخانی مخانی نشتا کما خود جستا کور تلارا زما کور تلارا کارا نزاج امداد اللہ مہاجر مکی با کم دینا پیدا کم پا مکہ کے روان دے امیان شاعتا دا پیسی دی پکی پکی رستو نا غلطی اغا امیان اوالا دور پسی دا سی ام نکن لارو کور غلچ مند کرا سلور وارا طرفت دیوالو نا توشو لار ورطا نا ملاوی یو خوا مندہ بل خوا مندہ بل خوا مندہ بل خوا مندہ آخر را روان شو دا عجیم دادللہ سے کور تا آوازی او کچھ و خلکا دی کور کی یو ظالم دے عجیم دادللہ ورطا رواتو چھ سچل دے لگتا ویل دا امانت دیوالا مان باندی دی ٹولی لاری بند کے کم طرف تلار شو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی دا مولانا اشرف علی تعمیم پیرو اس امداد اللہ مہاجر مکی تو کو نتاسو سا خبری تاسو کو نواز شریف پی جنہی بے نظیر پی جنہی خوش وے پی جنہی کرنی مبارک کم شاہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی او دا قوم پی جندل
دا قوم دا سخلق عجیم داد اللہ تا غلوی چی پا ما دی طولی لاری بند کری لار را تا کلاو کد اخپل امانت کی والا عجیم داد اللہ ورطوی بچیا زما دی پا خدا باند قسم وی پا کم تیم چی تا ما ندام یا نی رستو نا چا پتکڑا او او دی شکولا و منده دکڑا ما پا مغا تیم در بخلی دا پا مغا تیم او زلاری بندر تا کولوشی غریب پی پکار بدیوی کن زا لاری ور تا کولوش دی جماعت کی می تقریر کو مانا چا بوتان پت کری آغا زمانہ کی پلس روپای بدا دا باٹا بوتان کی دا تور غنده چا پت کری پا دی جماعت کی دی تقریر کو مال دعاو گئی جو خدا پاک آغل غرق کی مانے بوٹان پٹ دا دی لوڈ سپیکر یو خلدلتا یو کور دے غیتا تلے والے آغا کور کی یو زنانوا پا دے ٹولا بالا مانے دا بالا مانے خلق و تپتا دا چی آغا غندی خضبم چرتا پیدا شی خضی خودیری دی اسم پا دا غلار روانو ما دا باچیانو زیتا تلم خضی پا مخراغی بربند دے ایو خضی برتوی آوازو کو مخ پٹ کی مولا سڑے را گئے انور ورتل سڑے نه دے مولا دے سڑے نه دے مولا دے پلا رتلم او خندل می دا مولا قروان اڑو سڑے بنے زکا چھ خویا مخے نہ او کنا دال اور سپیکر ال تم یو لگے دلیو موز می چوکو نوسیتہ دیر شوپے ور کڑی ہوئی چه مولانا سے توایا چه دری جوڑی بوٹان زان توالا پا لس لس روپے جوڑا کی گی خواغل تا خیرے مکا و غریب و خیر دے دے بالا منے گی ما اب خبر اپوئی گئی ہم خزاوا غل تا خیرے مکا و غریب خیر دے نو عزیزانو نن من د دنیا سپی لکه مولانا روموی چه اهل دنیا چون سگه دیوانه ان اهل دنیا چون سگه دیوانه ان گوش شو ازی چو بس بیگان ان وی دا اہلی دنیا چی دی دا لیونی سپیوی یو طرف تا ستے پا خدا قسم کے خپل کی خپل بے کئی تا صدا دا کلو علاقو خلقی خانان نوابان وغیرہ وغیرہ سرم تعلقات دیر دی چه مره ولا خخ کئی قبر ولا او کنی ملمنو ولا لاس لو بوا چه وی اجره ولا جارو کئی و دیر ستری شئی نو دا کور کٹ خون سپیره خوندی کنا که ورطوی چه خان بیگال بستا دی دبل بیٹ کٹ که لگو دشو مچه دا اڈو کی می پارام شی پری بم دی پری بم دی نو خر سهلا بم یو سخ واقلو کئی کنا سوچو کئی زاغ افسانے بدر تسوئے میں چھ کافر رالو پیغمبر تا چھ خبری کم ویرا زی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل صادر و غرولو پا خپل پا زبکا کین استو اغیی پا صادر کین تو دا افسانی دی پا دی زمانہ کی کنا نو زمان عزیزانو عرض میں داو چھ خبر دی عیسیٰ علیہ السلام وارانا پاتشوا بیا بیا در تارس کما او دیتا سوچو کئی فکرو کئی چه شپارا سن اعتمادم پا خدای نی پیدا کرے او دا جوند او دا بچو او دا زان او دا مال مالکم خدای نی گن لے او تاسو خاورا زکتا نو کمڑم پا قبر می متیازی ہو گئی خاورا زبنگ او سیاورا دیسرا باٹنگر شل روپیٹ
دغه شو دا کیلو شو بینډه را ته پرون چا وی چې پښ پاړس وی که پڅ شو نو مال خدای دې سټاو با سچ بینډه د بینډو خدای دا شکل وا د چمچورای پښ بینډه ته چې زه ګورم دا په دیوالونو دا چمچورای نه ګرځي دغه شکل را یاد نو چې بینډه شل روپۍ کیلو شو خو می خوراک نه زهر خوري ټیپر خورا تور با ټینګن کارځانی هغه خورا او د ټیپرو پاڼې راوتی دي قسم په خدای دی چې اوس هغه زما یو ملګری پاس ناست دی غرمې روټۍ ما سره خوري دله قرآن ورکړه چې ټوله هفته دې څه خوري اوس تاسو خو به دا وایي که نه چې جګر ملا خو وایي یو څه خدای خبر چې خوري به بل څه پوه شوې ځکه د ډرامو خو تاسو ډېر تکړه یې دا پاس درته اوس راکوزوم په دې لوډ سپیکر په کلمه تېروم چې دی هره غرمه څه خوري یا د شپې دی څه خوري ځه د ټیپرو د پاڼو بیړه ما تبا کړه د پیشتري ساګ بیړه ما تبا کړه د پنیرک ساګ بیړه ما تبا کړه کله د تیرانه دا مخامخ ناستې په ساګ راو غواړم کال دولس میاشتې ساګ سکرک یا ور سره روټای دا زما خوراک چرګان پولاونه پلانې ډینګړې نه کور کې پخوم او نه چې بار چرته ورته په عمر کې د چا د واده دی کلی کې پښتنه وکړې بالا ماڼۍ کې وګرځي چې دې په زندګۍ کې تاسو د چا په واده کې پروټای لیدلې د مړي پروټای هم لیدلې په خیرات کې هم لیدلې قرآن ولا ورته ته چې سویم درښیا وې ایمان نه دار تاسو غونډې نه يم تاسو جمعې پر ورځ دا واورئ چې چا وریجې خوړلي ما له دلته لاس رانه کړي دا واورئ ځکه زما لاس نه بیا د وریجو بوی دي او په ما سخت بد لګي دې له به ټینګ شئ تاسو د باجا بام خیلو نه به راپاس اخلاصي ځای به څه چل دی واده لره نه مور واده دی دی خو بس واده دی وبه شي بېخ ابله ورځ دلته یو واده وم خلق زومبۍ زومبۍ کېږي خو مال ور خلاصوئ که نه بېړم غر کشه چې لارم بندي کړي دي ټول خلاصې کوئ که نه که لور وده مخې سره ورته کېنوه ورواله کوئ که زوی وده مخې سره د څټ نه نیسه راوله ورواله کوئ نن به اتلس ورځو شو بېګا راته چاوې وې واده په اتلسم تاریخ دی وی د اوس نه دبلې شروع کړي سمرا چنجے دے دے غریب سور بچی پا خونا کی سمرا حرانی چی دے دا سلیخ پرز مخ کے بڑم توب خزم شروع کی او نران بیم شروع کی خدای پی جندل یہ سر باٹی گن کا پشل کلو نا خدای مور پسیڑان دک بے نظیر مٹ پا بری شاہ الہ سمت د کوئی بلا در باندې خدای کې نو لید سړی او خزنه ډېر تنگ چې خزنه تنگ چې چرته میلمه به راغی دی خزې به ورپسې ډنډه راواخست او یو څو غربه میلمه ووالو چې وبه والو سړی غږ نه شو کولی د یارې خزې نه یارېدو لکه دا اوس چې مونږ خزو نه یارېږي الکه څوک یو میلمه راغی ډېر معزز میلمه وړه کې خیال وکړو چې اوس ښځې ته وایم چې میلمه دی خو ده پسې م کوتک په لاس راځي څوک زه څه چل کوه ښځې ته راغی ویل ښځې خبره خو نه یې ویل ولې ویل یو میلمه راغلی او ډېر لوی خان دی او مونږ خو غریبان یو بنګلې دي او چمنونه دي او موټرې دي او که عزت دې ولا وکړو نو ډېر لوی شی به راکړي ښځې ویل خا ویل را بچه رایې وسته ویل سړیه دا خان دی ویل او خان په خیر رالی کېنه سړي ته ویل چې دا چرګوټۍ ورته زر نه لالو ویل لال که کنه بس ښځې زر چرګوټۍ لال کړی او چای میوډه پخ کړي دي او خوراک څکا کې پې ښه کړی دی چې خان دی څه به راکړي خان تغلی غندې دې سړی ویلی دي چې دې بلا نه ما خلاص کړې خزې نه
څنګه به دي خلاصي کې ویل غم مکو خزي ته وي خورې دا څنګه په خراب کور کې زما دا دوست وسی او ته خزه او خان سوک ویل راځي ما سره چې یو بنگله دل درکمو چمنه درکمو پکې اوسېږي بو باغونه به یو مزه به کوي ویل خان ډېره ښه ده کډه مډه تړلې ده او پخرۍ بار کړي خان ور سره دی او د ښځې میړه ور سره دی او ښځه ور سره ده او ماشومې په غېږ کې په لاره یو کوی په مخه راغلی چې کوی په مخه راغلی خان پکې داسې کتلي دي ویل خدا ستاسو لوی قدرت په کوی کې دې باغونه جوړ کړي ښځې دې میړه ته ویلي چې ته دا ماشوم ولیکه چې زم لږ وګورم چې ښځې سر ور ټیټ کړی دی خان رستو نه ټیله ورکړې ده غړم چې کوی ته یې غورځولې چې کوی ته غورځولې ده سړي ته وی مبارک شه بلانه مې خلاص بس سړي ماشوم په اوږه کو خر را په مخکې کو را د شپې اوس ماشوم جاړي مور پسې سار لدې سړي خیال کړی چې که دا ښځه مې هر څه بلاوه چې راوی باسم اوس دا ماشوم را تمري پړی او بوکی اغستی دي کوی ته ورغلی دی چې بوکی ور اچولې ده چې راوباس یې درنه شوې ده چې ګوري پکې ښځه یې نشته بله شیشکه پکې ناسته ده سړی ورته وی څه بلای غورځوم دې ویل سړیه مه مې غورځوالو یې نیکي به در سره چې راوی ویستا ویل څوک یې ویل زه دې وایم ویل نو کوی نه ولې راووتې ویل پرون یو ښځه را پرېوتې ده زه خو ته دې سپې مور ته را دېوه دې سړي ورته وی چې ښځه نو ما سره به څه نیکي کې ویل تا سره به دا نیکي وکړم چې زه به د بادشاه په لور کینم پیریان او دیوان خو زمونږ په ښځو کې نه کوي تاسو دا غریبان نه یې دمګرو پسې ګرځي په دې جینۍ پیریان دي په دې دیوان دي په دې خاطیری دي په ځینې ښځو خاطیری نه دي یو ارامتوب نه دی په مونږ کې کنه یعنې دا خاطیری زمونږ په ښځو کې نه بده خاطیری نی خزه ولا را خلاصی سڑی ولا را خلاصی چه بده خاطیری نیست ویلزه بده بادشاہ پلور که نما با اعلانو کی چه زمان پلور پیریان دی کچا پاسو دالور با ولا ورکم بس تراشا ما تبوه چه زان تا خدای پوکم بس زبالارشن بادشاہ پلور تاله دی با دیو تلے دی اگه دیو آو بادشاہ پلور ناست دا غیبانی پیریان میریان را غلی دیو بادشاہ اعلان وکړ زما لور باندې چا دم واچولو دا پیریان ته لرې شو نو دا لور به ولا ور دی ورغلی دی صاحب چف مف پکړی دی پیری په ته پاسېدلی دی خو دې ورته ویلي دي سړي ته چاسې نه چې زه په بل چا کېنم او بیا دم لا راشي بس کار دې وشو نور چا باندې به نه راځي ویل ډېره بس بادشاہ لور ورته په نکاح کوي او بنګله یې هم ولا ورکه او په مزو چرچو د سړي سم دی ولاړه د وزیر په لور کې ناست وزیر راغه بادشاہ ته وای چې ستا لور نه چې چا پیریان د ستا زوم پاسولی نو زلک زما لور ته امر ولې گچې دم ته واچي بادشاہ ورته چل کلار شاه د وزیر په لور پیریان دی اوس هغه باندې دم واچو دړه کې خیالو کو چې ما خو وعده کړی و چې کپ بل چا کې نه استه نه بدر زم خو زه چې ورغلې دې چې هغه دینې کتلې دې ورته چې ما چې تا ته ویلې چې بل چا باندې کې نه مند نه برازي نو دا سړی ورته وی چې دې لنه ایم راغلی چې تا دې نه پاس و دې لنه راغلی ایم چې د کوی نه هغه ښځه راوتې ده اته چې تر تقېدلې هغې را نه پوښتنه وکړه چې دې و چرته ده نو ورته دې وښیم و که نه د بادشاه وزیر په لور چې دې وناسته هغې ورته ویل دا د وزیر لور هم ستاسو خو چې ښځې ته مې ونښیم ووایه په ایمن بیا کوی په بلا اورېدلی یې که نه په سرو باټینګونو پسې به م خدای ړندی په وړو پسې به م خدای ړندی په غوړو پسې به م خدای ړندی که خدای ته منظوره وه اوبه به خوټ کوئ او تودو اوبو سره به نوړی خورئ که دا وخت در باندې رانغې په مخ نور به ګور بنده م سره کړی دی او خدای م پرېښی دی نو خدای ځان ته سپارلی یی د خپل انجام تماشې به وکړو سار چوګوري دا د ټپوس اولاد چی را پاسې دلې نه چې به په اخبار درته وی کړ
ویوی چیوی نوا شریف ویچی پیور دروام آبلی تیزنی تووی ویوی چیز پیور دروام اس بد دی خبر پیمان در تیم چاورا مکنا نظر مدرس ما دی داردون سرات کی نو ما سر او طالبو دا کوئیتی نو چرتا جلسوا زمانو می پلوٹ سپیکر کے اعلان کولو چھو جلسہ داو بجدگم ملابم ملک ٹیپر کئی ور تراشے تقریر بواو رہے نو اثار چھ درس کی کین اسطا طالب ما توی چھ مولی سے مالن ویل بیگا خوستان آمم پا گوگو کی وردر والا دے لوٹ سپیکر تاغو گوگو ویستان آمم پا گوگو کی وردر والا نو اسو ام چه سار باده تپوس اولاد چه ده کنه چه گوره بس پی اخبار بار پراتی چه بیوی کنه یه ورا لکه خیل بس ملک بشر شمش یه ورا لینا اوه ای پیمان او بیا ای پیمان اوه ای دا پاکستانی غریب قوم مثال دا منگکوری دے چشی دے منگکوری منگکوری دا مگی چشی تا وی ستا وی یار یو دا وجلو یای پیمان منگکورا دا مگی بچی تا ہوئی دا مگی بچے چھ تاگر از ظلموٹی شی ناغت بے دیوالونو کی زن لے سورے گوئی سورے جوڑائی چھ زبا دیکی اسے گم ناغا سورے چھ دیکنی ہو پدے پنجو پدے مخوکا چا خاوری را لڑکی نو خاوری پا کمزے پریوزی رستو نا لدے رستو زینا میں والی اس تپوشو ستاسو مثال دا منگکوری دے خاوری با کمی او خاوری بم پدا رستو دنبالا جوری گی در نئیس نا مثال بل در کوم یو مثال دا منگکوری دے دویم مثال در کوم دا سویم آورد دا ودون دیر شوی جی زما پا دے لارا لارو کے ڈیٹسنو کے علکانی خز ناستی ور سرڈول کی نو دے کلو تزینو اگا ڈولکے چگا گئی نو دا خز ور طرف لارا اکی لاتسو نفرا کرا کئی کنی تھی لارا اکی دا علکان دا بے کلمی پیدا چی دی دا حرامیان پاس پلارے خطلی او گڑی دکھے چلتے خوٹکے دلی اوری جمری جی پی خرولی چی تب زما پو آدھے گڑے گے دڈم بچیا دیر رزیل تا آگا وقت کے دا احساس نہیں کی گی چیزے پختونم او گڑا دڈم کار دے نوزے گڑوانی شب دید سور بچی تا دا احساس آگا وقت نہیں کی گی چیزے خو پختونم کنم کما تا چاوالی چه تا دلی نو دس بطه اکم او چه تا پرادو آده گڑی گی منو دم سلکای خونی شوی او چه گڑی گی دم ور تا سڑه وی کن کنه یادا عزیزانو دی تا سوچو کئی لاسونا پی سوک پرا کئی زمونگ خزی زمونگ لونا گڑی گی پی سوک زمونگ زامن زمونگ رونا زمونگ دا قوم علکان دا پی گڑی گی اس گورا لور دا چاو آده شوا خزا دا چاو شوا خور دا چا باد شو نور دا چا خوشال شو او گٹ پی سوک شو دیگا لتا دا سپیغون دی اخبر کٹ تلار شی کنا او آده کرے کم دی تلار شی او تکم دی تلار شی دا سپیغون دی زیر وقتیونی سے اخبر کٹ کسم لی کنا وائی پیمان
ټول اورز دې په خټ کې د لوري ځان ته ګټ کی ګټ کی ګټ کی اخیری د سپیرون درایشه سپیره په مخ ماچه په مر خوار کټ کې سملې. بل دې مثال د منګکوري دې هر څومره چغې چې وهې وروسته نه به خاورې در باندې په ډاکخانه در پرېوځي. لیکن دې قوم کې احساس نه رہی دا پوهېږي نه چې وخت راشي مزې څوک کوي مزې څوک کوي او ګډېږي څوک بدی تلک سو چکی چی مزید یا سوک کئی او گڑی گی سوک نو دا غریب پا اونا تچاوی اتلس روپے کلو سر باٹی من شو مال دا پار زان دیلا اتلس سو کلو دا غا دا خرین اغوار چی پا اتلس سو روپے کلو دالدہ دی کم زیتا اور سیدا کورا دی کم زیتا اور سیدا پوش پمن کی نہیں پمن بے جن نہ پغرم کی زناوری کھلی پمن پتیا روپئے کلو پاتیا روپئے کلو منگ پدارا کے وہ پمن کی دا غریب ہے دا وجہ خوڑا اس پمن کی پاتیا روپئے کلو دا جوار اور باغ خل کو خوڑے چیچا بد قدم نشو خوڑے غریبان دو اس ورش یو پلس د جوار اور د غنم نہ گران نہ خدا پہ جندلی گئی کنا یہ صدر سر کی گدار میں باغ باغ کی بے گارا تے سر وچ اپنا نے کوئی منی ہو بس جڑا ہونے ہو مرسو اپنا نے من لو بے غیرت تے بنتا مل پتاور منڈی پتاور منی کتاری ادری سکو چتانور والی جیل مور میرے بھی دن میں شدھ باہر دا ملک دے دا قوم دے دا خل اس کا وقت را گئے دا خدے اونی وا اونی سی خوب خام اور دی سنی ونی خدا پس پخبر گران دے کہ ما خوش پک زل سلور کنزش پک زل جیل تیر کرے رہے ما تا پتا سرمایہ دار چی جیل تلار شی ایک لاس کی وی ایک لاس پا ایک لاس کی نرے وخی چرگان پولاونا سلور کنزن او کرام جامی استری پکی ایر کنڈیشن دائی پہ ایک لاس تد کسادہ بزوئی چلار شے کنا نو پسی کلاس کے پا کڑائی کے پروتے دس پیغو اندر اٹھائے در ترونی خود کی دی دال او آغا فرے نو ملزان مجڑا انہیں کوا کور دے وران شا جیل میل ندے نو شاہان بچ جی نو زمان جیزانو تا قوم دے چل ایس دا سڑی تو بے احساس دوی تا نکی لگی چی دا من پا کم علا روانی دا من سکو ایس احساس ورطا نکی احساس چی چا تا دا جن شو اگا دا خلق بی بی مریم تا احساس شو فانتبذت به مکانا قصیا لڑے لاڑا فجا اہل مخاد الى جزع النخلہ دردوں نے چورتا لگے دو ورتا حکم اسو چور شد دے کجوری پا بیخ کے کینا لارے زنگل کے دے کجوری بیخ کے کینا اس دروخ کی کتاسو تحقیقو کئی زنانو تا سے گرم شید خوراک پکائے او بو پکاری دا صفائی وغیرہ دا پا بعض وقت دا دیر دردنا خلاو چش او بو پکاری جبرائیل
ورته ولاړ دی. ورته څه وایي؟ وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا. وهزي اليك بجذع النخله الذي قجر ذا بيخ اخذوا اخذوا دي ولا كده تخيل اس خلق چتانا تکو سوکی نو تبا چوئے ورطا فَإِمَّا تَرَيْنَّ مِنَ الْبَشَرِ فَقُولِي إِنِّي نَظَرْتُ لِلرَّحْمَانِ سَوْمَا کسرے دیو جی دو او تکو سی در نوکو چی دہا نو تور توائے چی زمان انرو جدا په خوا به د خبرو نه روجې نیولی کېدې لکه څنګه چې د خوراک نه روجئ داسې به د خبرو نه روجې زوی غېږ کې راغستی دی را قوم به له لارې لره ووه یا مریم انا لک هذا ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا وده خدای باندې ستاسو مورم خراب نه وا پلار بیم خراب نو تا تازه د کم ځای نه راو الله ورته بیا وی چې تور پر خبرې مکوا تور توای چې دې ماشوم نه پښتنه وکي اوس دې ته مخ کې پیدا شوی الک نو فأشارت إليه بی بی مریم اشاره وکړه د خپل زوی ته چې دې ماشوم نه تپوس وکړه قوم یې ورته څه وویل قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا د غېږې ماشوم به څنګه خبرې وکړي څه ووایه اد جنتی پیدا شو معصوم ورته کوي قال انی عبد الله او زما د مور قوم از د خدای بنده ما آتانی الکتاب و اوصانی بالصلاة و الزکاة ما دمت حیا د مور په خېټه کې الله ما ته د منځ او د زکات حکم کړی چې تر سو ژوند ما د یو ګنټې ماشوم دا د مور حال دا د ماشوم خبرې هغه عظیم قوم ته چې ټول قوم اک بخش او دینه مخکې عیسی علیه السلام بیا څه وکړه دا به بیا شي وآخر دعوانا أن الحمد لله